سخت بارانونه او سیلابونه په افغانستان کې کرنیز فصلونه زیانمن کړی دی. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر یا اوچا په یو راپور کې وایي چې په تېره یوه میاشت کې د سختو بارانونو او سیلابونو له امله په ختیځو او جنوب ختیځو سیمو کې شاوخوا 10 هکتاره کرنیزې ځمکې زیانمنې شوي دي. په ورته وخت کې د وروستیو سیلابونو او سختو بارانونو له امله یوازې په غور ولایت کې تر 1000 ډېرې کورنۍ بې ځایه شوي دي. په تیرو 100 ورځو کې د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې ویجاړونکو سیلابونو خلکو ته ځاني او مالي زیانونه اړولی دي. د دغو سیلابونو له امله د ولایت له مرکز سره د یو شمیر ولسوالیو مواصلتي لارې تړل شوي دي. د سیلابونو د ویجاړولو خپره شوي انځورونه او ویډیوګانې ښیي چې د سیلاب په لاره کې میشت اوسیدونکي د بې کوره کیدو په ګډون له ګڼو ستونزو سره مخ دي او خپل ټول مالونه یې له لاسه ورکړي دي. پنج وکیل ګزار د این طرف است، چهار دیگر د او طرف ته کلا نو ګزار میشه. نو ګزار هر ګزار 1000 خانه اینجا است، 9000 آدم زندگی میکنه اینجا. اینا بیشترش متضرر شده، تقریبا 2000 خانه اینجا متضرر شده. خونه خوب بیشترش و نم زده داخل خونه ها او رفته لای زده که همه فرش و ظرف چیزی برده و چیزی زلای خونه هم تقریبا 5-6 خونه چپه شده کلن از بین رفته. اونایی هم که منده قابل استفاده نیه که او تیچ رفته از پایه ها نم زده احتمال چپ شدن شده از ترخ خورده اینو. ده طبیعی پیخو پر وراندی ده مبارزی وزارت ده معلومات و لمخی ده نوی هجری لمریز کال لپیل رهیسی ده هیواد پا بیلا بیلو ولایتونو که ده سیلابونو لعمله تر سلو دیر کسان وجل شوی او نگدی سل نور تپین شوی دی. دا په داسې حال کې ده چې د وروستیو سیلابونو او سختو اورښتونو له امله یوازې په غور ولایت کې 103 کورنۍ بې ځایه شوي دي. د دغه ولایت په مرغاب ولسوالۍ کې تر 1500 ډېر کورونو په بشپړ توګه ویجاړ شوي او تر 300 ډېر نور کورونه په جزوي توګه زیانمن شوي دي. د مرغاب ولسوالۍ یو اوسیدونکی په غاډیو نیولې غږ له اوښکو ډکې سترګې وایي چې سیلاب دومره سخت ځپلی دی چې که مرستې ورته ونه رسیږي ښایي خپل ماشومان له لاسه ورکړي. د شب سیل اومده همې خونه ور زندګي کې داشتم پاک بسته هر چې که بوده زیر سیلاب شده هم ولې حتی کمې گندم که خریده بودم د پول نیسې اون هم زیر سیل اولادم گشنه په ورته وخت کې د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر یا اوچا په خپل یوه میاشتنی راپور کې وایي چې په تیره یوه میاشت کې سختو بارانونو او سیلابونو په افغانستان کې کرنیز فصلونه زیانمن کړي دي. د اوچا د دې راپور پر بنسټ په تیره یوه میاشت کې په ختیځ او سویل ختیځ سیمو کې شاوخوا 10000 هکتاره کرنیزه مځکه د سختو بارانونو او سیلابونو له امله زیانمنه شوې. اوچا زیاتوي چې د کال په لومړیو کې اورښتونه په افغانستان کې د غنمو د ودې لپاره ښې دي، خو د بدخشان په غرونو کې د اوبو ګډوډ وضعیت له امله نورې سیمې اوبو ته لاسرسی نه لري او هغه حاصلات چې په دویم فصل کې په اوبو لګولو تکیه کوي زیانمن کیږي. سیلابونو شاوخوا 10000 هکتاره کرنیزه ځمکه په ځانګړې توګه د افغانستان په ختیځو او سویل ختیځو سیمو کې زیانمنه کړې. په دې فصل کې د غنمو د ودې لپاره له اوسط څخه پورته اورښت ښه دی، خو د بدخشان په غرونو کې بې نظمي د دې لامل کیږي چې نورې سیمې اوبو ته لاسرسی ونه لري. د ملګرو ملتونو دغه دفتر ویلي چې په افغانستان کې د کار زمینه محدوده شوې او له ګاونډیو هیوادونو د کډوالو د کاروانونو په راتګ سره کاري فرصتونه کم شوي دي. دولتي بنسټونه د برښنا له شرکته 1.5 میلیارد افغانۍ پور وړي دي. د برښنا شرکت مسؤلین وایي تېر کال یې د برښنا لګښت څخه 1.5 میلیارد افغانۍ عواید ترلاسه کړي، خو دولتي بنسټونه له دغه شرکت 1.5 میلیارد افغانۍ پور وړي دي چې باید 100 کال یې ورکړي. له بلې خوا د دغه شرکت چارواکي وایي چې تېر کال د برښنا تولید په برخه کې د 3 میلیارد افغانۍ په ارزښت له 100 ډېرې پروژې پلي شوي، ځکه د 5 کلن پلان له مخې باید افغانستان د وارداتي برښنا له انحصاره خلاص شي. تاسو د
د برښنا شرکت مسؤلینو په دې خبري ناسته کې ګډون کړی و. سو د دغه شرکت د 1402 کال د راستلاوړنو او فعالیتونو په اړه خلکو ته معلومات ورکړي. د دغه شرکت مسؤلین زیاتوي چې په 1402 هجري لمریز کال کې لا 1.3 میلیارد افغانۍ زیات عواید ترلاسه کړي چې یوه برخه یې هغه هیوادونو ته ورکړي چې له دوی څخه برېښنا واردوي، او د 3 میلیارد ډالرو په ارزښت د برېښنا د تولید سپاندې سل پروژې پلي کړي دي. د خپلو عمده لاسته راوړنو په تسلسل کې مو یوه هم د کاسا 1000 پروژې پرمختګونه دي. تاسو پوهیږئ د افغانستان د اسلامي امارت له فتحې نه وروسته خارجي حقوقه کومک کوونکو اوس په افغانستان کې مختلفې پروژې تمویلولې، خپلې پروسې په ټپه درولې ولې. دغه چارواکي دا هم وایي چې د کاسا زر پروژې په برخه کې پرمختګ شوی او د برېښنا پیسې یادو هیوادونو ته ورکړل شوي دي. دغه شرکت هڅه کوي چې د سو نورو کلونو لپاره د اړتیا وړ برېښنا له کورنیو سرچینو څخه چمتو کړي. همداراز 1402 کال کې د 1,101.6 میلیونه افغانیو په ارزښت د اجناسو 26 پروژې د 15.8 میلیونه افغانیو په ارزښت 9 ساختماني پروژې، او همداراز 6.2 میلیونه افغانیو په ارزښت د غیر مشورتي خدمتونو 8 پروژې بشپړې او پلې کړې دي. دغه چارواکي زیاتوي چې د یو شمیرو نیمه کاره پروژو کار پیل شوی او په هیواد کې د برېښنا د تولید ظرفیت هم لوړ شوی دی. دا مهال دولتي بنسټونه د برېښنا شرکت 1.5 میلیارد افغانۍ پور وړي دي، او ټاکل شوی چې سږ کال دغه پیسې ورکړي. تقریبا در حدود 1.5 میلیارد مقروضیت کې دارن، بدون از اینکه مقروضیت قبل از فتح چقدر بود، بعد از فتح البته اونا را یعنی 1.5 میلیارد باقی مونده و قرار است که انشالله در سال جاری وان پرداخت شوه. و د 8 میلیونه افغانیو په لګښت د بلخ ولایت په چمتال ولسوالۍ کې د سبستیشن د بیا رغونې چارې له شبرغان تر دشتالوان پورې، د 500 کیلو ولټ برېښنا مزي د لیږد چارو پیل، د کابل له ارغندې څخه تر غزنی پورې د 200 کیلو ولټ برېښنا مزي د غزولو د کار پیل شو، او د نورو الجهاد سبستیشن ډیزاین د دې شرکت له نوري لاسته راوړنو څخه دي. افغان خصوصي شرکتونو د ترکمنستان له صنعتکارانو او سوداګرو سره د 200 میلیونه ډالرو په ارزښت دیا لستړونونو او قراردادونه لاسلیک کړل. د دغو قراردادونو له مخې د هرات د صنعتي ښارګوټي د فابریکو خاوندان باید د مرمرو، د ډبرو، د ودانیو، د رنګ او د ګل سیخ ترکمنستان ته صادر کړي. د افغانستان د صنایعو او سوداګرۍ وزارت وایي دا ازمایښتي قراردادونه دي او هڅه کوي له ترکمنستان سره سوداګریزې اړیکې نورې هم پراخې کړي. په هرات کې 1400 خصوصي شرکتونو دغه قراردادونه له ترکمن سوداګرو او صنعتکارانو سره لاسلیک کړل، چې دا پروسه اوس د ازموینې په توګه پیل شوې. ټاکل شوې ترکمنستان د مرمرو، ډبرې، ساختماني رنګونه او سیخ وپیري. تنها از سنگ مرمر چشت شریف 100,000 متر مکعب بود و سیخ گول افغانستان در حدود 100 تا 150,000 تن بود و همچنان از رنگ افغانستان، و امی است که انشالله ما میتونیم که در قدم اول به قسم نمونه در حدود بیشتر از 200 میلیون دلار تجارت داشته باشیم انشالله. امروز شاهد عقد قراردادهای در مورد سنگ مرمر، سیخ گل افغانستان و رنگ داشتیم که یک حجم قابل ملاحظه هست. این به طور آزمایشی بوده و در آینده نزدیکی رو به حجم وسیع انشالله ادامه خواهیم داد. په افغانستان او ترکمنستان کې د خصوصي شرکتونو لخوا د ځینو ژمنو او قراردادونو د عملي کولو هڅې روانې دي. په دې کتنه کې د سوداګرۍ او صنایع وزارت سرپرست په افغانستان کې د ترکمن شرکتونو د لا زیاتې پانګونې غوښتنه وکړه. ترکمن پلاوی وایي چې د دوی موخه د دواړو هیوادونو ترمنځ د اقتصادي او سوداګریزو اړیکو پراخول دي. هرات ولایت ته زموږ د پلاوی د سفر اصلي موخه د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ د سوداګریزو او اقتصادي اړیکو پراخول دي. په همدې اساس موږ لومړی ګام د سوداګریزو او اقتصادي اړیکو پراختیا ده.
د دې لپاره هرات ته راغلو او له افغان سوداګرو او صنعتکارانو سره مو وکتل. شاید استارت کې امروز بخوره در حوزه اقتصادي در ولایت هرات ای یک گام بسیار کوچک باشه، ولی در آینده ای یک روزنه امید برای پیشرفت‌های اقتصادی بزرگ و خصوص در کشورهای همسایه و خصوص کشور ترکمنستان هست. در هرات سیمه ایز اداره وایی چه دوی لگاونده و هوادونو سر در دول قراردادونو هر کلی کوی. در هرات والی تینگار کوی چه صنعتکاران باید حدث وکری چه در خپل و تولیدات و کچه در سیمه له هوادونو سر برابر کری. یک قرارداد به سویه بالاست، اگر چی که شاید حجم اقتصادی از او برای روز اول کم باشه، شما با آبرو و عزت و وعده یک کشور قرارداد بسته می کنید. امیدوارم که در مسئله استاندارد بودن و معیاری بودن اجناسی که شما برای برادران ترکمن می دهید زحمت و توجه بی نهایت بکشید. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو وزارت اعلان کړی چې د افغانستان، ترکمنستان او قزاقستان له درې اړخیزې غونډې سره سم به د هرات په تورغونډۍ بندر کې یو لوی ګډ لوجستیکي مرکز جوړ کړي. پاکستان د هغو افغان کډوالو د اوسېدو موده غځولې چې پی او آر کارتونه لري. د پاکستان حکومت هغو مهاجرینو ته چې د ملګرو ملتونو د مهاجرت د ثبت کارت لري اجازه ورکوي چې په پاکستان کې تر څه باندې دوو میاشتو پورې پاتې شي. په همدې حال کې د کډوالو او رسنیو چارو وزارت اعلان کړی چې په یوه ورځ کې 913 افغانان په زور له پاکستان ایستل شوي او هېواد ته رسنه شوي. د پاکستان حکومت د هغو افغان کډوالو د اوسېدو موده د جون تر دیرشمې غځېدلې چې د پی او آر کارت لري. پاکستانی چارواکو اعلان کړی چې د دغه هیواد حکومت په هغه کډوالو ته چې د ملګرو ملتونو د کډوالو د ادارې د ثبت کارتونه لري تر څه کم دوه میاشتې پورې په پاکستان کې د پاتې کېدو اجازه ورکړي. نو اوس راجستر افغانان چې د ملګرو ملتونو د کډوالو اداره وایي پاکستان کې دا وخت 1.3 میلیون دي، نه 10 لکه دي. هغوی ته اوس پاکستان کې قانوني هغوی ژوند کولی شي تر جون د 1.3 او دا د اپریل د لومړۍ هفتې سره دغه 3 میاشتې حسابي، ځکه د مارچ په 1.3 باندې د راجستر افغانانو پاکستان کې هغه موده پای ته رسېدلې وه. د پاکستانی رسنیو د شمیر پر بنسټ د تیر کال په نومبر میاشت کې د افغان کډوالو د وستلو د لایحې له تصویب وروسته شاوخوا 1.5 میلیون افغان کډوال بیرته افغانستان ته ستانه شوي او د افغان کډوالو د اخراج په دویم پړاو کې پاکستانی رسنۍ اټکل کوي چې نږدې 1 میلیون افغان کډوال به له پاکستانه وایستل شي. تمدید کارت اقامت مهاجرین افغان در پاکستان گام نیک می باشد، اما این موضوع قطعاً به منافع اقتصادی پاکستان نیست کمک زیادی می نماید. د ملګرو ملتونو د کډوالو اداره وایي په پاکستان کې شاوخوا 2.3 میلیونه افغان کډوال ژوند کوي، چې 1.3 میلیونه هغه کډوال هم پکې دي چې د ملګرو ملتونو د کډوالو ادارې د استوګنې د ثبت کارتونه لري. دغه راز 880,000 نورو مهاجرو په 2010 کال کې له ثبتولو وروسته د لنډمهالې استوګنې کارتونه ترلاسه کړي دي. په همدې حال کې د ناروې د کډوالو شورا ویلي چې له پاکستان د څه باندې 1540,000 افغانان جبري راستنېدونکو زرګونه ماشومان تعلیمي مرستو ته اړ کړي دي. په افغانستان کې د امریکا د سفارت شاس دفیر هم ویلي چې د افغان کډوالو په اړه یې له نړیوالو چارواکو سره خبرې کړي دي. د هغه په وینا دغه ناستې د ژغورنې کډوالۍ کمیټې د دنمارک د کډوالو شورا او د ناروې د کډوالو شورا له مسؤلینو سره شوې دي. پاکستان و اقدام پاکستان بر اخراج اجباری مهاجرین از افغانستان از پاکستان میتونه عواقب بدی در پیش رو داشته باشه. چنان که میدانیم در داخل افغانستان وضعیت سیاسی، اجتماعی، فرهنگی، آزادی بیان، آزادی فردی و همه این چیزها فعلا زیر سوال هست. په همدې حال کې مهاجرین او راستنیدونکو چارو وزارت اعلان وکړ چې تیره ورځ 913 تنه افغان کډوال په زور له پاکستانه ایستل شوي دي. تر دې مخکې د پاکستان حکومت پولیسو ته امر کړی و چې د افغان کډوالو د ایستلو دوهم پړاو پیل کړي.
د خبرونو دوام. زابل کې وویسټونه تر وخت تېر خوراکي توکي او درمل وسوځول شول. د زابل ولایت چارواکي وایي وویسټونه تر وخت تېر او بې کیفیته درمل چې د تېرې یوې میاشتې په موده کې په قلات ښار کې راټول کړي وو له منځه یوړل شول. بل لور د دغه ولایت اوسېدونکي لاړوندو مسؤلینو غواړي چې دا لړۍ د تر ولسوالیو هم وغځوي. د موټرو دغه کتارونه د هغو تاریخ تیرو او بیا کیفیته خوراکي او غیر خوراکي توکو څخه ډک دي چې کلات ښار کې د تیرې یوې میاشتې په لړ کې د کلات ښاروالۍ عامې روغتیا او د صنعت او سوداګرۍ ریاستونو له لورې نیول سوي او د سوځولو په موخه له ښاره لیرې د سهراني سیمې ته وړل کیږي. مسؤولین وایي دوی وخت پر وخت هغو کسانو ته چې دا ډول خوراکي توکي او درمل راواردوي خبر ورکړی تر څو بې کیفیته او تر وخت تیر توکي راوارد نه کړي. یو میاشتې په موده کې موږ ښاروالۍ تقریبا دوه ویشت تنه مواد تاریخ تېر هغه مواد چې بې کیفیته و دا مو راټول کړي دي او دوه تنه مواد صناعت او تجارت د خاصه راټول شوي دي. دریم د صحت کوم کمیټه چې جوړه شوې ده درې تنه هغه دوایې چې در وخت تېرې شوي دي دا دوی راټولې کړي دي. موږ ټیمونه تعین کړي دي خصوصا د ټولو دواخانو لپاره. د یوې میاشتې په جریان کې تقریبا درې ټنه دوایي چې نن دا ستاسو ولیدل دلته موږ راوړې وه نور هم د دې وروسته موږ ډېر پلانونه لرو خصوصا په ولسوالیو کې مسؤلینو ته د ولسوالیو مسؤلینو ته خبره کړې ده ټیمونه مو تعین کړي دي چې په ولسوالیو کې هم ټولې دواخانې چک شي. بل لور د زابل اوسېدونکي د تر وخت تېرو توکو د راټولولو هرکلی کوي او له مسؤلینو غوښتنه کوي چې دغه لړۍ دې تر ولسوالیو هم وغځول سي. دوی همداراز له سوداګرو هم غواړي چې بې کیفیته او تر وخت تېر توکي هېواد ته راوارد نه کړي. سړی نه خط ویلی سي نه هر سړی په پوهېږي نو دغو امارت په خلکو ته دې الله وزونه ورکړي چې دغه د زابل یا د ټول افغانستان دا مظلوم خلک له دغه شیانو څخه خلاص کړي تر دا تاریخ تېرو شیانو او هغو خلکو ته دې الله انصاف ورپروزي کړي چې دوی دغه تر تاریخ تېر شیان راوړي او پر دغه مظلوم مخلوق یې خرڅوي. دا ښه خبره ده داسې حکومت ته کوشش موږ سره وکړي او دا تر وخت تېر شیان له دغه دوکانو څخه یا د بعضې شرکتو څخه وباسي ځکه زموږ دغسې خلک دي او داسې ټولنه ده چې په هغه کې تعلیم او علم ډېر پراخ نه ده په دې باندې نه پوهېږي چې د دې اوس مثلا تاریخ تېر ده یا مثلا په دې کې زهر دي یا په دې کې دوا ده. زابل کې تر وخت تېرو او بیا کیفیته توکو شتون هغه ستونزه ده چې د عامو وګړو ژوند یې له ننګونو سره مخ کړی. خو مسؤولین وایي د تاریخ تېرو او بیا کیفیته توکو په مخنیوي کې جدي دي او که چیرې په دې تړاو څوک ونیول سي د قانون منګولو ته به وسپارل سي. اقتصادي خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام. په افغانستان کې د قزاقستان د سوداګرۍ خونه پرانستل شوه. د افغانستان د صنایع او سوداګرۍ وزارت وایي چې د افغانستان قزاقستان د سوداګرۍ خونه د دغه وزارت د سرپرست په حضور کې په هرات ولایت کې پرانستل شوه. د دغه وزارت د خبر پاڼې له مخې د صنایع او سوداګرۍ وزارت سرپرست په افغانستان کې د قزاقستان د سوداګرۍ خونې پرانستل د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګریزو اړیکو د ټینګښت او پراختیا په برخه کې یو مثبت او اغېزمن ګام بللی. نورالدین عزیز څرګنده کړي چې د افغانستان د رسمي پلاوي او د خصوصي سکتور د سوداګریزو اړیکو کنفرانس جوړېدو دوه اړخیزو سوداګریزو غونډو او د قزاقستان په اسانه ښار کې د افغانستاني تولیداتو په نندارتون کې د ګډون په موخه د افغانستان د صادراتو په کچه کې د زیاتوالي لامل شوی. په همدې حال کې په افغانستان کې د قزاقستان د سوداګرۍ خونې مشر ټینګار وکړ چې د افغانستان د سوداګرۍ خونې له پرانیستلو څخه د دې هیواد هدف د دواړو هیوادونو ترمنځ سوداګریزو راکړو ورکړو د حجم لوړول دي او قزاقستان له اسلامي امارت سره د سوداګریزو اړیکو پراختیا ته لیوالتیا لري. بلخوا د ایران د سفیر له مرستیال سره د اقتصاد وزارت د سرپرست لیدنه. د اقتصاد وزارت سرپرست په کابل کې د ایران له مرستیال سفیر سره د دواړو هیوادونو ترمنځ د اقتصادي همکارۍ د پیاوړتیا په اړه خبرې کړې دي. دین محمد حنیف له سید حسین مرتضوي سره په کتنه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د اقتصادي همکارۍ پر پیاوړتیا د صادراتو د پراختیا او د ترانزیټي مسلو په باب خبرې کړې. په دغه کتنه کې د ایران د سفارت مرستیال د اسلامي امارت د سیمه ییز اقتصادي سیاست اهمیت ته په اشارې سره ویلي له شک پرته د افغانستان
او د نورو گاونډي هیوادونو د پرمختګ د سیمیز اقتصادي مشارکتونو او همکارۍ لارې پرمختګ کوي او کابل هم باید مخکې تر مخکې د دې لپاره زمینه برابره کړي. د هیواد پخوانی ولسمشر احمد کرزي هم په کابل کې د ایران د سفارت له مرستیال سره کتلي او دواړو لورو د افغانستان او سیمې پر روانو حالاتو خبرې کړي دي. د هوا حالات اټکل خبرونه هم دومره وو. تر بیا هم په لوی بخښونکي خدای سپارم ښه چلی. حامی نشرین برنامه افغان بی سی، سریع‌ترین و بزرگترین شبکه 4G در افغانستان.